گرانو کتونکو د مینې او خلوص ډکې پیرزونې د نوی مخلص لړخه دینه مخ کې چې څنګه تاسو زما یقین دی چې په هر قسمه کریکټر کې کده ویلن وی کده هیرو وی کده رومل ګری وی تاسو زه خوښ کړم او دا ماته پته ده ځکه تر اوسه پورې الحمدلله دا کار کو اوس څنګه چې جاګیر صاحب گانا ویلا پکې داسې زمونږ نور سندرغاړي صاحبان رالی نو ماته ملګری وی چې تم کوشش وکړه ما هم خپل یو کوشش کړی خپل آواز مې یو گانا ویلې ده هیله لرم چې ستاسو به خوښه شي بلکې دا به ما توقع ساتم ستاسو نه چې تاسو زما دې گانې ته داد ورکړئ چی گورو بہانا پ بہانا دایو بلتا چی گورو بہانا پ بہانا دین ب جوڑی گی زمن ڈھواڑو یارانا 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 ستا
پستر گو جوار گرو جوار اکڑا جوار گرو جوار اکڑا اس بہر زکا گرزی دخبل زانا بگانا اس بہر زکا گرزی دخبل زانا بگانا تدین بجوڑی گی زمان دوار یارانا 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 دا یو بلتا چی گورو بہانا پو بہانا جوڑی کی سمن کھاڑ یارانا